बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होम बायोलॉजी क्लास 8 साइंस थे फर्स्ट नंबर चैप्टर दे पाए कि मूंगा چې ब्रेन شروع کړو دا غي یو لیکچر چې ما اپلوډ کړی دی د برین چې کله مونږ ډیسکس کوو نو باقي درې حصے دي لکه ما لیکل دي چې برین 3 پارټس دی مطلب دا دی چې په برین کې درې حصے دي یو پور برین دی یو میډ برین دی او یو چې دی هند برین دی نو په دې لیکچر کې مونږ چې دی صرف د پور برین باره کې وایو چې پور برین چې دی هغه څنګه دی پرس کا دا چې دی دا زموږ سره برین دی نو پور برین چې کله موږ ډسکس کوو نو دا بالکل په دې سنټر کې چې دی زموږ سره راځي نو دلته کې به زه ولیکم چې پور برین اوس پور برین چې دی څنګه دی مکمل تفصیلات دا دي چې لارجسٹ پارټ په برین کې چې کومې درې حصې دي په هغې کې د ټول نه کومه غټه حصه چې ده نو هغې ته موږ وایو پور برین نو مزید پور برین چې دی دا موږ دریو حصو ته ډیوایډ کوو یو ته وایي سیریبرم دویمه زموږ سره دی تیلمس او درېمه زموږ سره دی هایپوتیلمس نو اول به موږ راوالو دا سیریبرم چې سیریبرم چې دی څه ته وایي نو سیریبرم ته ما لیکل دی چې یو دا موږ دوه حصو تقسیموو یو لیفټ سایډ دی او یو زموږ سره رایټ سایډ دی خو د دې لیفټ او رایټ سایډ سره موږ دلته کې یو ټکی لګوو چې هغې ته ویلی کېږي سیریبرل هیمسفیر نو موږ دا ویلی شو چې سیریبرم چې دی یو د هغې لیفټ سیریبرل هیمسفیر یو حصه ده او بل زموږ سره دا رایټ سیریبرل هیمسفیر اوس که موږ د دې فنکشن ته راشو نو لیفټ سیریبرل هیمسفیر چې دی هغه زموږ د جسم کم لیفټ رایټ سایډ ته چې څونه اکټیویټیز کېږي څونه حرکات کېږي نو هغه زموږ سره کنټرول کوي نو لیفټ سیریبرل هیمسفیر چې دی هغه زموږ د جسم رایټ سایډ کنټرول کوي او رایټ سیریبرل هیمسفیر چې دی نو هغه زموږ د جسم کم لیفټ سایډ چې دی په هغې کې زړه راځي په هغې کې زموږ سره لیفټ سایډ ته چې دی خپه لاس وغیره هر څه چې زموږ سره کېږي که هغه د جسم لیفټ سایډ ته نو هغه زموږ سره څوک کنټرول کوي هغه رایټ سیریبرل هیمسفیر اوس که موږ د سیریبرم مین فنکشن ته راشو نو د دې مین فنکشن دا دی دلته کې ما لیکل دی سایډ مطلب دا دی موږ چې څه اینو او څه موږ نه اینو نو دا د سیریبرم موږ کنټرول کوي سپیچ موږ چې کومې خبرې کوو د هغې نه علاوه ټیسټ د یو څیز ذایقه چې دی هغه موږ ته پته لګي یو څه تریخ دی خوږ دی نو دا موږ د څوک وایي دا موږ د سیریبرم وایي د هغې نه علاوه سمیل د یو څیز خوشبو د هغې بدبو دا چې مونږ چې دی زموږ په پوزه کې ابزرو کېږي نه دا مونږ د سیریبرم وایي د هغې نه علاوه هیرینګ مونږ مختلف قسم اوازونه اورو که هغه انسان دی ځناور وغیره هر څه چې دی نو دا سیریبرم چې کنټرول کېږي لرنینګ مونږ د یو څیز باره کې چې دی زده کړه کوو که هغه مونږ په کلاس کې ناست یو یا مونږ د خپل روزمره څیزونو نه مونږ څه زده کړه کوو دا سیریبرم موجي کوو د هغې نه علاوه تھینکینګ مونږ سوچ کوو انټیلیجنس د یو څیز په باره کې چې دی مونږ خپل عقل استعمالوو دا چې دی سیریبرم موجي کېږي او د هغې نه علاوه میموري زموږ چې کوم یاداشت دي نو هغه هم د سیریبرم موجي کېږي او ولونټري مومنټ ولونټري مطلب دا دی زموږ په جسم کې هغه کارونه چې هغه زموږ په کنټرول کې نو هغې ته مونږ وایو ولونټري نو هغه سیریبرم موجي کېږي ښه نو دا خو سیریبرم بیا به دې کې کوم دویمه حصه چې دا نو هغې ته مونږ وایو تیلمس اوس دا تیلمس هایپوتیلمس چې دي نو دا په سیریبرم کې دننه نو تیلمس ته ما لیکل ټچ اینډ ساوند مطلب دا دی چې کله موږ یو څیز ټچ کوو یو څیز سموث دی رب دی هاټ دی کولډ دی نو هغه موږ ته تیلمس وایي بیا ساوند مختلف قسم اوازونه چې دی هغه موږ اورو نو دا موږ ته تیلمس وایي چې دا اواز چې دی دا څه شی دی بیا هایپوتیلمس دی نو هایپوتیلمس اولنی کار دا دی چې موږ چې کم ټمپریچر چې دی د هغې سینس موږ ته فیل کېږي چې یخني ده ګرمي ده نو دا موږ ته هایپوتیلمس وایي او د هغې نه علاوه هنګر موږ چې کله وږي کېږو او د هغې نه علاوه موږ چې کله تږي کېږو د هغې لپاره ما لیکل دی ترسټ نو دا موږ ته هایپوتیلمس وایي نو د پور برین درې حصې وي یو سیریبرم دی تیلمس دی هایپوتیلمس دی او دا فنکشن چې دی دا ما ووایي که پوه شوي نو ملګرو سره ضرور شیر کړئ تھینک یو